دلته په اودس کې ګرځه، دلته ایمانونه ځي، دلته که ډالر پسې زړه نه ځي اندامونه ځي. ویره ده، وحشت دی، د سندرو نه سازونه ځي، دومره یریدلي یو چې کړنګ سره مو زړونه ځي. جاړم خو په دې چې سړی نه سړي ته پرېوتو، جاړم خو په دې چې سړی نه سړي ته پرېوتو، سوځم خو په دې چې د میرې سلام ته غرونه ځي. او تاسو تر مریخه پورې لاړئ بدماشي کوئ، مونږ خو ملنګان یو، تر الله مو فریادونه ځي. چرته خو ضرور بې انصافي چا سره شوې ده ننګیال صاحب، چرته خو ضرور بې انصافي چا سره شوې ده، خیال دې ورته نه دی چې راغلي بارانونه ځي. او څه چل دی که ما خپله پښتو ماته کړه د راغلم، څه چل دی که ما خپله پښتو ماته کړه د راغلم، زه یوازې سیم ستا په مخ پسې روحونه ځي. او خپله به اوس پوه شي چې مونږ ولې باران نه غواړو، خپله به اوس پوه شي چې مونږ ولې باران نه غواړو. کینه اوس په سیند کې د مزدور د کور ورونه ځي. او بره په کابل کې چا سالو د چا شلولی دی، بره په کابل کې چا سالو د چا شلولی دی، هغه د سیلۍ سره په لاسو کې تارونه ځي. او خانده خو ماتېږه پکې ما زړونه کمزوري دي، خانده خو ماتېږه پکې ما زړونه کمزوري دي. دلته بیا د ډېرو ایماندارو نه منځونه ځي. او مونږ چېرته منظره رضا نه کړو په ګلاب جانان، مونږ نه تل خالي جوړی د مینې موسمونه ځي. پرهر د پازغي چرته ګنډلی دی که نه دی، د اور د پاسه اور دی لګولی دی که نه دی. قلاره نیمه شپه ده او په شور پسې روان یم، دې پورې غر نه ګورم چې کلی دی که نه دی. شکي دې کړم چې عشق ته د ګناه ووینو شیخه، پوی نه یم چې خدای دې هم منلی دی که نه دی. راځئ چې کور ته ځو، ګنې په مور به مې قیامت وي، کوټې ته به مې ګوري چې راغلی دی که نه دی. قامت لکه چنار، شرابي سترګې دنګه غاړه، زایده په ایمان وایه ښکلی دی که نه دی. پښتون په خپلو وینو کې ډوبېږي او موسکی دی، اوس تو وایه وخته چې ښاغلی دی که نه دی. مرم زه او شهید تی په کوم چل دی استعمال کړم، جنت تی په خپل سر سرته ګټلی دی که نه دی. اوړو ته د اټک کې ناکې جوړې کړې منم دی، خو ټرک ته د وسلې نټک نیولی دی که نه دی. ته وګوره لږ سر مې د سینې د پاسه کېده، په زړه کې مې طوفان چې اوس غلی دی که نه دی. انصاف پتا که خاوره حقیقت کې زما مور ده، پښتون بیا د مور ازار وهلی دی که نه دی. او د لاس نه کاڼې وغورځوه مړې په قلار شه، په سترګو د منظر چېرته لیدلی دی که نه دی. زما صادر تا ته یې پیزوانو شرمولو، حالاتو د جدت په نوم انسانو شرمولو. نه هر دی د کارغانو نه چې پاتې شي نو اخوري، بازانو دې په نیمه روټۍ ځانو شرمولو. نه هر دی د کارغانو نه چې پاتې شي نو اخوري، بازانو دې په نیمه روټۍ ځانو شرمولو. که مړ نه یې خوشحاله نو ماښام نه مخکې مړ شه، زمرو خو د پشنه منډه میدانو شرمولو. که مړ نه یې خوشحاله نو ماښام نه مخکې مړ شه، زمرو خو د پشنه منډه میدانو شرمولو. باران وهلی راغلی او زمانه د لاس تاو کړل، د ډېرو پرهیزګارو د ایمانو شرمولو. چا پټ کړو په ګلونو څوک یې لاسونه راکاږي، د کلي نادیده خلکو جانانو شرمولو. د نن نه پس به نه ګرځي د سپینې سپوږمۍ خوا کې، ما ستا په حسن ستوری د اسمانو شرمولو. چې څومره غریدي وریځي دومره مې ګونګی کړي، د خاورو د دیوال نه یې بارانو شرمولو. ماشوم هم راته وایي بابا ما جنت ته بوځه، ټول کله دې د حروف په بیانو شرمولو. نظر نه د نظر په بله واړوم جانانه، د ځان نه د تورو بریتو ځانو شرمولو. هغه دې لیونی کړو خو بیا ته لیونی نه شوې، منظر دې په کوڅه کې په ګریوانو شرمولو. ډېره مننه چې ډېر دې چم کې حسن زیات ته دلته به شر خامخاوي، مات به د بعضې خلکو زیګر خامخاوي. مونږه ساتلی دي مورچا او ګودر یو برابر، ښکاري به نه خو مونږ کې یو نیم پرهر خامخا. چې په وړو وړو خبرو دې هم اوښ کې راځي، مسلماني ده نو زمونږ به باور خامخاوي. چې غل نه دی تاسو مجبور کړی دی چې غلا ته وځي، که دا نظام وي نو انسان به نهر خامخاوي. ما په اټک کې دنګې دنګې تنبې ودرولې، او نو چې کور وي نو د کور خو به ور خامخاوي. که غلافونه د پیرانو په مزار فرض دي، نو د ژوندي انسان په سر د صادر خامخاوي. بت پرست نه یم دا خو مور ته مخامخ ولاړ یم، شم د کافر خو ولې ټیټ به مې سر خامخاوي. ما په ډومبۍ روژه یارو لیدو، ملا ته وایم که څوک مني که نه سبا به اختر خامخاوي. مورې څه چل خو شته، د لاس نه مې نوړی پرېوځي، تنبو کې ګورم څوک یتیم به بهر خامخاوي. ملا غلط شو او پنځم رکعت ته هم پاسېدو، رستو ولاړ به چرته صف کې منظر. زه د مور دارو د خور صادر لیونی کړی یم،
ته په زړه کې وایې جوړې دا درته ګډېږمه زه په جل وهلو شونډو ژبه وهم ناست یمه ته په زړه کې وایې جوړې دا درته پسخېږمه زه د رور پرې کړي سر ته ګورمه ته نه چرته ته وایې راځه چې د مستۍ سندرې ووایو ما د بوډۍ مور نه لاس تاو کړي دي چې مه ژاړه ته وایې راځه چې ښې دلۍ سندرې ووایو ته ووایه دا به مناسب وي چې ستا یار شمه دا خو به مې سترګې پټول وي چې درزار شمه مینه خیال کې نشته لا پې خېټه زوروره ده ناسته ګلالۍ خو لا د ځان نه مروره ده خرڅه د یوې روټۍ دپاره ملغلره ده تا ته ګډېدل خو دا د ستا د خولې خبره ده ما نه خو درخو د وطن جنګ کې چا خوړلې ده ما نه خو لیلا په سپینه ورځ چا شوکولې ده لا خو پیغلې جاړي د رور کټ ته مخ او سر وهي لا خو بلا اوږي لوس لغړ د خلکو ور وهي نه ویني د کلي په بامونو ازغي نه ویني خاورو کې پراته دغه مات شوي بنګړي نه ویني دغه ګونجې شوي د درخو اننګي نه ویني ړوندې دا روټۍ ته ګاڼه شوي زلمي نه ویني تا ته یو روټۍ ته سل نهر وطن کې نه ښکاري تا ته سل بربنډ او یو صادر وطن کې نه ښکاري وای بېرنګه بې جانانه د جمال جنت ته نظم بېرنګه بې جانانه د جمال جنت ته نظم بغیر له تا خو یاره په هېڅ حال جنت ته نظم کیدای شي رقیب هم جنت ته لاړ شي مسلمان دی نو داسې خو د بل د استعمال جنت ته نظم جنت که په کفن وي نو د خپل کفن دې واخلي راواچوئ په ما د هغې شال جنت ته نظم چې ستا په دعا لاړ شم مړه دا به کوم جنت وي پښتون یمه د خلکو په کمال جنت ته نظم سر هم په سجده مات که او بیا سوال کوه جړېږه دوزخ ښه دی خو داسې خو د سوال جنت ته نظم زما خوب کې د راشي ما د ځان باندې مین کی مولا ستا په خوبونو کې د خیال جنت ته نظم زمونږ د خپل وطن سره بس دومره محبت دی لندن ته ځم خو دلته د چترال جنت ته نظم سخت ژوند او ځنکدن او بیا حساب او کتاب واوه پرېږدی مړه دومره په جنجال جنت ته نظم حساب د زندګۍ چې پوره نه کم ستا جولۍ کې نو لاړ به شم خو دومره به خوشحال جنت ته نظم منظر ته صفا وایه چې په څه به ملاویږي زه هسې مثلا او د مثال جنت ته نظم